په ټولنیزو چارو کې د ننګرهار والی مرستیالې حبیبي کاکړ له لوري په داسې حال کې چې د بېلابېلو ادارو مسؤلینو هم ورسره شتون درلود، د اونۍ ورځ د ولسونو سره د ځانګړې ورځ په ترڅ کې د سلګونو تنو ننګرهار میشتو ستونزې د حل په موخه واورېدې. د اونۍ ورځ د ولسونو سره د ځانګړې ورځ په ترڅ کې د بېلابېلو سیمو خلکو په ډله ییز او فردي ډول د ځمکو، روغتیا، پوهنې، ښاروالۍ او یو شمېر نورو ادارو اړوند خپلې ستونزې شریکولې، چې د ولایت مقام د دفتر ریاست له لورې اړوند ادارو ته حکم کېده او یا هم خلکو ته قناعت ورکول کېده. هغه ننګرهار میشتي چې په دې ځانګړې ورځ کې له چارواکو سره خپلې ستونزې او غوښتنې شریکې کړې، له یاد اقدام خوښ دي او د لا دوام غوښتنې کوي. نو دا یو نوی ابتکار ده او د دې ابتکار چې والی صاحب وکړ چې د ولسونو ته دا زمینه برابره کړه چې هغوی ته لاسرسی وسي او ولسونه راسي او خپل د ولایت له مقام سره کینی ول والی صاحب سره خبرې وکړي، دا یو ډیر نیک اقدام ده او موږ یې ستایو. په هغه وخت کې خو موږ دلته چا راپرې خود ومنه دی والی ته، بیا دغه والی د کوره بعد د غریب او مالدار دی ونه کاته خو هر سړی راځي پوه شي. په دغه وخت کې مخکې به وو په موږ به وکیل یا یو لوی ملک ته واضح نصیحت کړ چې موږ دی والی سره مخ کړه، خو هغه ستونزه موږ نه داسې چا نه ده دغه کړې، خو دغه سره اوس وخت نا وخت برابر شو دلته را شو. والی صاحب نه ډیره یو جهر مننه، الله دې نورن توفیک ورکړي چې داسې خخه کارونه مخ په وړاندې ویسي. خو دې نه مخکې چې کوم دی زه شل شل کراته په ادارو ګرځېدلې یم، تو شمو کې دلته د سیدروګوري ته ما پیژنې، وسړه ته ما پیژنه، زوی مې شهید شوی دی، په دغه حالاتو کې راغلی یم، سپینګیر یم چې دړې لاړ شو څوک دړې رمنې نه کوي، ما پیژنه. خو بس په دغه ادارو ګرځو وس دغه ولی صاحب نه الله دې خوشاله لري، الله دې کامیاب کړي. ډېر ښه کاروایي شروع کړې ده او ډېر ښه نشو قدمې شروع کړی دی او موږ ته ډېره مننه کوو، الله دې کامیاب کړي. په دغه لارو کې موږ لا ډېر ښه هغه وشولو چې ښه په درندخ دغه هلته را ننوتو. دوی دغه راز غوښتنه کوي چې د دې ځانګړې ورځ پر مهال شوې ژمنې دي عملي او دولتي ادارې له لورې دي تعقیب شي.